Da mangaralu kurt ki yo iraka da. Al shehriyar alik te ta suri dishe da khpaya so da ya maa tera khud da ta operation zaurat te. Ho la zakhmu ne de wajina da ta operation lani ki gi. Da ba pa kurt ki ba de ta nao trapunu ta ba da tanur ke kar ka aur uthay be pa khole tayara wale wagaira. Khambir wagaira. Ho agi da wajina de yo raz rawano accident to shupalar wane pa motorcycle u. Au pari ki de yo da sar normal giri u aga khum. زخمیان دي دا راته وایا شریار جی اکسیډنټ کله شوی دی؟ سیدن جی چهارشنبه په ورځ په 8 تاریخ باندې شوی دی. 8 تاریخ باندې هر شوی دی. تاني مونږ جی دکان نه راتلو، اه کارم بس کې دکان نه راتلو، بس بل موټر سایکل لا باندې راغی، هغوی والو نو بیا مونږ هسپتال ته یوړو. نو هلته خو سه علاج مې لال لږ ډېرو شو، خو هغوی راته چې دا ستاسو زخم ډېر دی او دا اپریشن غواړي. نو اپریشن باندې خو ډېرې پیسې لګي، دا به دلته څوک لګي؟ یاره جی بس زموږ خپل وس نه کېږي، بس الله مهربانه بچای ده، الله نه بغوړم. الله تا او دا الله چې کوم خلک ته غیته ناس ته چره مدد برازي او د ماي پریشن بم کیږي او بمات کو کور اوس پوزیشن دي چې دونه ورو شنو دا خو لکه ها مخه کور کې غختنم کیږي سو کسانې کور کې کور کې جی سلور مې بچی دی او خزه خاوند دی وو او یو دوره دا د کسکر خو اخیا چاچی مې مراده ناس ته او داسې دا یو تر زوی مې یو سره د کیږي و بچی ویلي هغه بچی مراده دوه ناس دي دوه لوریانې دي وړې وړې او خو زم ناس سره او چې خدم ناس سره بس دقه یو وسیله وه چې بس زه به ته پرېوتم بس د الله سره تم کاتی دي. اوس حالات څنګه روان دي؟ دا کټ کې خلک اور دي، غریبي مینو قرض دارم بیا څوک نه دي. او جی بس سیاو بل نه قرض پور کوو، بس لګیا یو نو دا څو خپل لاس زونه سرمایه ایسته وای چې ما خو ټولې شپږ سوه روپۍ دیاړي اغشته، نو په هغې باندې خو دا دونه کسانو پاللم ګرانه ده. دا دارو درمن دار علی او بل دغو کې بس والی راغله. هغه ملګرو نه مونږ هم ډیمانډ کوو چې د اپریشن ضرورت دی او کم از کم په اپریشن باندې کافی خرچه راځي، د پیسو ضایع ماتره وي. دوه ضایع جی ماتره، یو د کونډې نه بره ده، یو د کونډې نه ښکته ده. خرچه ده څونه یاده کړې؟ خرچه خو جی لا نه ده یاده کړې، نو ځکه چې ډاکټران وایي چې لا چوټیانې دي او دا دي وایي مونږ یو منطقه سره رسقت کړي هسپتال. صحیح دي، د چوټیانو د وجې نه کور ته رالیږلی شي، حالانکه د ضرورت چې کوم دی هسپتال کې پکار دی، هر څه واپس شوي دي دته. خو مونږ ډاکټر عباس صاحب نه نن بیا غوښتنه کوو چې په الارش کې موجود دی، مونږ سره ډېر وختن په وختن زمونږ په خلکو ته مددونه کوي او علاجونه زمونږ کسانو ته هم ورکوي. عامو خلکو دا خپل باندې هم زړسوان لري، نو دا نه دا امید لرو چې د ده اپریشن کې مونږ سره کافي مدد کوي. دغه شان کم بیرون ملک پاکستان پاکستانیان دی غینم مدد کول او ویل کو دتا، چونکه دتا کور کې یو دا دی بچی دی خزه د سخر او خواخه وته هم ناسي او سری یو کند خینی هم دتا کور کې ناس راغی بچیم دی، چونکه دبا 1500 روپیه روز دی اړی کول او غی وجنا د دو د اپریشن هم ضرورت ته نور د تر کور د سیدون هم ضرورت دی. د ټیم کې با زخپل ملګری ته وایم چې را دی لچ کم اوره دی وخت ته وانه منګه وروړي دی، نو هغه وړه به ورکی وتا او دا غی نه علاوه کوشش دا کو چې دې سره نور مددونه هم دې ټیم کې مونږ ته دا وړو دا دغه ورکو او دې نه علاوه چې کوم دې د ته چې سونا ملګری تا مونږ دام وایو چې مان سره د خپل امبولانس یو ګرځي، نو چې سټې مم تا ته دا ډاکټر دتلو ضرورتي او دا غې نه علاوه د علاج ملاج ضرورت کم ټیم کم تا ته بيخيږي، نو مونږ د امبولانس د ډرایور نمبر مونږ ته خپل درکو، مونږ سره رابطه کوه. د الف خان په ترو باندې، د الف خان فاونډیشن په ترو باندې به مونږ تاسو سره د بیرونی ملک مقیم پاکستانیان چې دا غې په مددونو سره واستا علاج ممکن کو، د استاد چې ضرورت ان شاء الله مونږ خپل کوشش کوو چې دا وکړو. صحیح ده، او مزید چې څه ضرورت مې نو مونږ ته به رنګ تکې مونږ به تاسو ته ځان را رسو. صحیح ده، چې څه پکاري روجې د پاره مونږ کوشش کوو چې مونږ تاسو ته په سر لپاره یا رستان علاوه مونږ ته بل چا امدادونه رول، نو دا وعده سره کو ان شاء الله تاسو مونږ سره سره را رسو. صحیح ده، نور که سیمان کول والے نو راتوې د کیمرې په نظر کې وایا الله دې خوشاله کا. بس دغه دغه دې بس تاسو ته حالات مخامخ معلوم دي نو او بس نور بس وایي نو. صحیح، د ټیم کې مونږه دا تاسو لید دي ته چې څوک مدد کول غواړي نو دی په نوم باندې مونږ ترالې غلې شي او مونږ به ان شاء الله دي تر شو دي سر مونږه دا وعده مو کړ چې مونږه چې کوم امبولانس ته هغه به دی باقاعده چیک اپ تمبوزي او دا غي نه علاوه چې کوم ستاسو په مدد سره کوم ته نور سب دي ته ضرورت نه هغه به ان شاء الله دي ته پورا کوو.